بسم الله الرحمن الرحیم د کیم یو کیټ سیکنډ ټیسټ لپاره په بایولوژي کې بیا خاص کر په امیونټی کې ما یو څو ایم سی کیوز راغستې دي. امید کوم تاسو له پیدا تر کې ایز ټیچر ما د عام ښکاری خو ټیسټ چې هغه اکثر قسمت خبرې خو تاسو ته ځان تیار ساتئ که دا را لو ډېره خبره ده کرا نه لو ساسو به علم کې چې دی اضافه وشي او نه دی چې ویچ آف د فالوینګ از د پرایمری فنکشن آف ټول لایک ریسپټرز ان انیټ امیونټی. کم انیټ امیونټی چې دا پای کې ریسپټرز دي هغه ته ټول لایک ریسپټرز وایي. په شارټ کټ کې وته ټی ایل آر ایس وته وایي. نو د هغې پرایمری فنکشن چې دی څه دی؟ ریکګنایزنګ سیلف اینټیجن. آیا دا د سیلف اینټیجن ریکګنیشن کوي؟ ٹھیک شو. کپرس کا دغه کار نه کوي نو آیا دا ٹریگرنگ اپوپٹوسس ان اپیکٹڈ سیل؟ کم انفیکٹڈ سیل چې دی پاګه اپوپٹوسس چې دی هغه د خی کم سڈن سیل ڈیتھ چې دی او کنا. ریکگنائزنگ پیتوجین ایسوسیٹڈ مالیکولر پیٹرنس. یا دا پیتوجین سرا چې تړلی کم مالیکولر پیٹرنس دی هغه موږ ته ښیي. یا انہیبیٹنگ بی سیل ایکٹیویشن یا چې کم بیٹا سیل کم ایکٹیویشن چې دی هغه منع کوي. نو آنسر د دې دا دی چې ریکگنائزنگ پیتوجین ایسوسیٹڈ مالیکولر پیٹرنس پیتوجین سرا تړلی چې کم مالیکولر پیٹرنس دی دا هغې ریکگنیشن کوي. ٹھیک ده. بیا زما سره دویمه دی چې وټ از د مین ڈفرنس بټوین ایکټیو اینڈ پیسیو امیونټی. ایکټیو او پیسیو امیونټی کې مین ڈفرنس چې دی هغه څه دی. نو آنلاین خبره تاسو له څلور آپشن درکړلی د آپشن لکو ډګ دی وګوته کې دی چې ایکټیو امیونټی انوالوز اینټی باډی پروډیوس بای د هاسټ. په ایکټیو امیونټی کې چې کم هاسټ سیل هغه اینټی باډیز پیدا کوي. پیسیو امیونټی انوالوز اینټی باډیز فرام اندر سورس. او پیسیو امیونټی کې اینټی باډیز چې دی هغه د بل سورس نه چې دی راځي. بی آپشن دی چې ایکټیو امیونټی از ٹیمپرری. ایکٹیو امیونٹی چې دا هغه ٹیمپرری دا مطلب عارضی دا. پیسیو امیونٹی از لانگ لاسٹنگ. او پیسیو امیونٹی چې دا هغه لانگ لاسٹنگ دا یعنی هغه د ډیر وخت لپاره دا. ایکٹیو امیونٹی انوالوز انیٹ امیون سسٹم. ایکٹیو امیونٹی چې دا په دې کې انیٹ امیون سسٹم انوالو دی. او پیسیو امیونٹی انوالوز اډاپٹیو امیون سسٹم. او کم پیسیو امیونٹی چې دا نو په دې کې اډاپٹیو امیون سسٹم چې دا هغه انوالو دی. څلورم نمبر آپشن دی چې ایکٹیو امیونٹی ڈز ناٹ انوالو میمری سیل. کم ایکٹیو امیونٹی چې دا پای کې میمری سیل چې دا هغه نه دی انوالو. او پیسیو امیونٹی چې دا پای کې دا انوالو دی. نو د دې صحیح آنسر زما سره راکلی دی چې ایکټیو امیونٹی انوالوز اینٹی باڈی پروڈیوس. کم ایکټیو امیونٹی چې دا هغه اینٹی باڈی پیدا کوي بای د هاسټ. هاسټ سیل چې دی هغه پیدا کوي. او کم پیسیو امیونٹی چې دا په دې کې اینٹی باڈیز د بل سورس نه راځي. نو دا د ایکټیو او پیسیو امیونٹی کې مین فرق دی چې ایکټیو امیونٹی چې دا پای کې هاسټ اینٹی باڈیز پیدا کوي. او پیسیو امیونٹی کې کم اینٹی باڈیز چې دي هغه د بل سورس نه راځي. ٹھیک ده. بیا درېمې آپشن دی چې ویچ سایټوکائن از پرائمرلی ریسپانسیبل فار د ڈفرینشیشن آف نیو ٹی سیلز ان دو دا ون سیل. زموږ سره ون ایل سیل دی چې کم سایټوکین چې دی هغه اول په سر ذمہوار دی چې هغه ڈفرینشیشن تا ته وغیر ڈفرینشیشن یو مونږ فرق ته وایو. یو ڈفرینشیشن دی ته وایي چې یو سیل د خپل کار حواله شي هغې ته مونږ ڈفرینشیشن وایو. یو زموږ سره ټیل سیل دی بل زموږ سره آی ایل سیلز دی. نو مین ریسپانسیبلټی دی څه ده چې آی ایل ٹو آی ایل فور آی ایل ٹویل آی ایل ٹین. نو دې مین ریسپانسیبلټی دا ده چې هغه زموږ سره آی ایل ٹویل چې دی هغه مونږ ته وخی. بیا زما سره بل ایم سی کیوز دی غوږوته کې دی دا تخیمه دا تنخکومه په داسې طریقه سی کوی غوږوته کې دی چې ویچ آف د فالوینګ از ناٹ ا کریکٹرسٹکس آف ون جی جی اینٹی باڈیز. بلاندنی کې کم یو کریکٹرسٹکس داسې دی چې هغه د ون جی جی اینٹی باڈیز کریکٹر نه دی. اول نه دی چې دی کین کراس د پلیسنٹا. پلیسنٹا چې دا کراس کوي دی ایٹ د پوسٹ اینٹی باڈیز پروڈیوس ان ریسپانس ٹو این انفیکشن. دا اونلی اینٹی باڈیز دی چې دا پیدا کیږي د انفیکشن په دوران کې. دے آر انوالوډ ان اوپسونایزیشن. دا په اوپسونایزیشن کې چې دا انوالو دي. دے آر موسٹ ابنڈنٹ اینٹی باڈی ان دا سیرم. دا ابنڈنٹ اینٹی باڈی دا په سیرم کې. آنسر زوم سره دا دی چې دے آر پوسٹ اینٹی باڈیز. دا اولنی اینٹی باڈیز دا د انفیکشن په دوران کې چې دا پیدا کیږي. ٹھیک ده. بیا زما سره دی چې which complement pathway is initiated by antigen antibody complex. کم antigen antibody کم complex چې دی
کم کمپلیمنٹ پاتوے دا سیدھا چی آغا دا انٹی جین انٹی باڈی کمپلیکسز دا وجی نچی دا آغا انیشیٹ کی گی آیا آغا دا من کلاسیکل پاتوے وائیو لیکٹین پاتوے ہوتا وائیو الٹرنیٹو پاتوے ہوتا وائیو ٹرمینل پاتوے ہوتا وائیو ناغی تا کلاسیکل پاتوے چی دا ویلے کی گی ٹھیک دا بیا زما سر دے چی وچ آف دا فالوئنگ از دا موسٹ پورٹن اینٹی جین پریزنٹنگ سیل اے پی سی پلاندینی کے کم یو موسٹ پورٹن اینٹی جین دے چیاغا اے پی سی چیز ہم سر پریزنٹ کئی آئے آگے تا میکروپیج ہوئی آگے تا بیٹا سیل ہوئی آگے تا ڈینڈریٹک سیل ہوئی کہ آگے تا نیوٹروپل ہوئی نہ آگے تا ڈینڈریٹک سیل چیز ہوتا وہ لے کی گی بیا اور پسی زما سر بل لے ہوگا کو تکی دا مات سوئی چی وچ ٹرانسکرپشن فیکٹر از اسینشیل فار دا ڈیولپمنٹ آف ریگولیٹری ٹی سیل اسٹرکس کم ٹرانسکرپشن فیکٹر داسی دے چی آغا ضروری دے چی ریگولیٹری ٹی سیلس ڈیولپمنٹ چی دے آغا کی این ایف کے بی اسٹیٹ تھری پاکس پی تھری گیٹا تھری نظم سرا پاکس پی تھری چی دے آغا پدی کے انوالو دے خبیا زما سرا دبل ایم سی کیوز دے چی what is the function of pes ligand ABSL in the immune system kam pes ligand che da ge function be immune system ke che de sir activating t cell aida zum sir t cell activate kai promoting cell adhesion ya cell adhesion che de aga promote kai inducing apoptosis in target cells ya target cell ke apoptosis che de aga induce kai enhancing phagocytosis ya phagocytosis che de aga enhance kai no inducing apoptosis in target cells no da target cells ke apoptosis che de aga induce kai ٹھیک شو بیا ورپسی زما سر دے چی دا مت سوئی غوگو دا کی دے دا دے چی وچ مالیکیول از پرائملی انوالوڈ ان اینٹیجن پروسیسنگ کم مالیکیول دا سی دے چی آغا اینٹیجن پروسیسنگ کی انوالوڈ ہے ان پریزنٹیشن وائے دا ایم ایچ سی کلاس ون پاتوے او آغا دا کلاس ون پاتوے کم ایم ایچ سی چی دا پاغی کی پریزنٹیشن کی چی دے انوالوڈ ہے آیا دے دا کلنیکسین متوئی آغا مالیکیول تا کم چی بدی کی انوالوڈ ہے دا اینٹیجن پروسیسنگ کی او ایم ایچ سی کلاس ون پاتوے پریزنٹیشن کی یا ٹرانسپورٹر ایسوسیٹڈ ود اینٹیجن پروسیسنگ ان ویریئنٹ چین یا کلپ کے کلپ مطلب کلاس ٹو ایسوسیٹڈ ان ویریئنٹ چین پیپٹائڈ ڈے نتا زم سر اپ ٹیپ یو مالیکیول لے آگا بدی کی انوالوڈ ہے ٹرانسپورٹر ایسوسیٹڈ ود اینٹیجن پروسیسنگ چی دے دا ورتا وہ لے کی گی بیا زما سر ابل ایم سی کیوز دے چی which cytokine is known as inhibit viral replication kam cytokine da si de chaage da kar kai che viral infection che de aga inhibit ki sang inhibit kai by inducing the expression of antiviral proteins che aga da antiviral proteins kam expression che de aga induce kai na aya da il6 de kada tnf alpha de kada ifn alpha de ka il1 de no da zum sara sok de ifn alpha de tik sho بیا زما سر بل لے چی واٹ از وچ از دا میجر ہسٹو کمپیٹیبلٹی کمپلیکس کم یو غٹ ہسٹو کمپیٹیبلٹی کمپلیکس تھے کلاس ون مالیکیول ان ہیومن چی آغا پہ ہیومن کی چرے آغا انوالو دے ایچ ایل اے ڈی آر ایچ ایل اے ڈی کیو ایچ ایل اے بی ایچ ایل اے ڈی پی ندا زما سر ایچ ایل بی چرے آغا پہ دے کی انوالو دے بیا ورپسی زما سر بل لے چی which enzyme is responsible for generating diversity in the variable region of immunoglobulin immunoglobulin pe variable region ki chikam diversity paida kolu da para kam enzyme chide aga responsible le rag1 rag2 tdt terminal deoxynucleotidal transferase dna polymerase reverse transcriptase no da zum sar de tdt terminal deoxynucleotidyl transferase ٹھیک دا بیا ورپسی زما سر دے چی وچ آف دا فالوئنگ سٹیٹمنٹ اباؤٹ دا کمپلیمنٹ سسٹم از ٹرو لاندینی سٹیٹمنٹ کے دا کمپلیمنٹ سسٹم ببارے کی چیری کم یو زمون سرا ٹرو دے دا الٹرنیٹو پاتھ وے از اینٹی باڈی ڈیپینڈنٹ یا دا کلاسیکل پاتھ وے از ایکٹیویٹڈ بائی لیکٹینز دا ایم اے سی کازی سیل لائسس کا سی تھری از انوالوڈ ان اوپسونائزیشن نو دا دی انسر زمون سرا دے چی دا ایم اے سی ممبرین اٹیک کمپلیکس کازز سیل لائسس ٹھیک شو ہاں بیا ورپسی بل ایم سی کیوز لزما دل کوٹی گراندی خوزان میں پوکوئی زنما سڑوے کوئی نو
بل زما سره دی چې وچ سیل ټایپ از پرائمریلی ریسپانسیبل فار میډیئیټنګ اینٹی باڈی ڈیپینڈنٹ سیلولر سائٹو ٹاکسیسٹی یو تمنګ په شارټ کټ کو اے ڈی سی سی کم سیل ټایپ داسې دی چې هغه بنیادی طور ذمہ وار دی چې هغه اینٹی باڈی ڈیپینڈنٹ سیلولر سائٹو ٹاکسیسٹی چې دا هغه میډیئیټ کوي نه آیا هغه مایکرو پیجز دی کا هغه نیچرل کلیئر دی ان کے سیلز وته کا هغه ڈینڈریٹک سیل دی او کا هغه نیوٹروپیلک دی نو دا زموږ سره نیچرل کلیئر سیلز دی بیا ورپسې دی چې وچ ایمیونوگلوبین آئسوٹائپ از موسٹ افیکٹو ایٹ میوکوسل سرفیسز کم ایمیونوگلوبین آئسوٹائپ چې دی هغه ډیر زیات اثر انداز دی په میوکوسل سرفیسز کې آئی جی ایم وته وي آئی جی ڈی وته وي آئی جی ای وته وي آئی جی اے وته وي نو دا زموږ سره څه دی آئی جی اے ٹھیک شو بیا دے چی وچ آف دا فالوئنگ از این ایگزامپل آف ٹائپ 3 ہائپر سینسیٹیویٹی ریئیکشن لاندینی کی کم یو ایگزامپل دے دا ٹائپ 3 ہائپر سینسیٹیویٹی ریئیکشن اینا پلیکسز گریوز ڈیزیز سیرم سیکنس کانٹیکٹ ڈرمٹائٹس نظم سرا سیرم سیکنس کی چدے دا انوالو دے بیا ورپسې زما سره دی چې وچ آف دا فالوئنگ سایټوکائنز از موسٹ کریٹیکل فار دا ری ایکٹیویشن آف مایکرو پیجز بلندینی سایټوکائن چې دی هغه کم یو داسې ډېر زیات کریټیکل دی د مایکرو پیجز د ایکٹیویشن د پاره آی ایل 10 آی ایف این گاما آی ایل 4 او آی ایل 2 نو دا زموږ سره آی ایف این گاما چې دی دا پکې شامل دی بیا ورپسې زما سره بل دی چې وچ آف دا فالوئنگ از اے کریکٹرسٹکس فیچر آف سینٹرل ٹالرنس ان ٹی سیل لاندینی کی کم یو کریکٹر دی چې هغه د سینٹر ٹالرنس په ٹی سیل کې چې دی مطلب دا چې دا پکې شامل دی پازیټیو سلیکشن ان دا تایمس نیگیٹیو سلیکشن ان دا بون میرو کلونر انرجی ان پیریبرل ٹیشوز ایکٹیویشن انڈیوس سیل ڈیتھ ان لمب نوڈز پازیٹیو سلیکشن ان دا تایمس ٹھیک شو بیا بل دی چې وچ انٹر لیوکین از نون ایز دا ٹی سیل گروتھ فیکٹر کم انٹر لیوکین تو سوئی ٹی سیل گروتھ فیکٹر بانی چی دے پیجن دے کی آئی ایل 1 آئی ایل 2 آئی ایل 6 آئی ایل 12 نو دا زمان سر سوکتے آئی ایل 12 لے بیا دے چی سوئی راتا چی وچ آف دا پالوئنگ از ناٹ اے فنکشن آف ریگولیٹری ٹی سیل پلان دن کی کم یو سیز دا سی دے چی آگا دا ریگولیٹری ٹی سیل فنکشن چی دے نہ دے سپریسنگ آٹو ریئیکٹیو ٹی سیلز انہینسنگ دی ایکٹیویٹی آف این کے سیل مینٹیننگ پیریفرل ٹالرنس لمیٹنگ امیونو ریسپانس ٹو انفیکشن انہینسنگ دی activity of NK cell ٹھیک دا بیا زما سره دی چې واٹ از دا رول آف دا تایمس ان دا امیون سسٹم امیون سسٹم کې دا تایمس رول چې دی هغه سره فلٹرنگ بلڈ ٹو ریموو انٹوجینس میچوریشن آف بیٹا سیل میچوریشن آف ٹی سیلس اینٹیجن پریزنٹنگ ٹو ٹی سیل میچوریشن آف ٹی سیلز بیا ورپسې زما سره دی چې وچ آف دا فالوئنگ از ٹرو اباؤٹ سوپر اینٹیجنز سوپر اینٹیجن په باره کې کوم خبره چې دا غو صحیح ده دی بائنڈ ډایریکټلی ټو دی اینٹیجن بائنڈنګ گروپ اپ ایم ایچ سی مالیکول دی کاز پالیکلونل ٹی سیل ایکٹیویشن دی انڈیوس سٹرانگ اینٹیجن سپیسیفک امیون ریسپانسز دی آر انوالوڈ ان ڈیلے ٹائپ ہائپر سینسیٹیویٹی ریئیکشن نو دی کاز پالیکلونل ٹی سیل ایکٹیویشن کې چې دی دا انوالو دی نو دا یو سو ایم سی کیوز وو گراندی هو ځان چې دی تیار ساتي اس پدن لګي ام سي کیو چې د څه قسم راځي کدا به ګرانشین استاد سو د پاره چې د علم کې چې د استاد سو اضافه به ضرور کیږي. تھینک یو ډیر مننه.